حضرت لقمان علیہ الصلات والسلام خپل بچی ته نصیحت کوي ښا سوی ورتا ولا تمشی فی الارض مرحا انک لن تخرق الارض ولن تبلغ الجبال طولا ورته وی په ځمکه باندې تکبرانه انداز کې مه ګرځا ځکه ته دومره نه او ستا په دې قدمونو کې دومره طاقت نشته چې ته دا ځمکه اوشلې نو بیا ولې کړخانی کې بیا ولې په ځمکه کې داسې ګرځي او بیا ورته وی ولن تبلغ الجبال طولا او ته په اونچایی کې او په لمبایی کې ستا چې کم هایټ دی نو هغه د غرونو برابر نه دی ګوره غرونه تا نه ډېر اوچت دي نو چې د غر عمره اوچت نه او برابر نه او قدمونه دې ځمکه نشلی نو بیا تکبر څه دپاره کې نو یاد ساتئ یو مرح دی یو فرح دی مرح په تګ او دو کې قدمونو کې ګرځېدو کې تکبر کول اکړخانی کول ډېر خلک به تاسو کتلي که نه په دې لاره باندې چې ګرځي نو داسې په یو مکیز باندې او په یو دغه باندې آیا چې یو خوار مسلمان مخې ته راشي غریب نو دغه مخ کې چې دې کومه تیس مارخانی کوي نو موږ ویسن پته به دې ولېږي ځان ته وګوره چې پیدا ده څه نه هسې یو بیکاره ساسکي نه پیدا یې که نه چې هغه بیکار اساس کې د انسان د بدن نه خارج شي نو مونځ او دس په حرامي ګوره تلاوت په حرام شي دس بیکار اساس کې نه پیدا او تم تیس مارخانی کې مړه او بیا قدمونه یو چان او بل چان نو په قدم کې با کړخانی بالکل نه کی بعض خلک څه کوي په اقوالو کې کړخانی کوي دغه ته فرق وي د دینه بم ځان ساتي غټي غټي خبرې وکړي آسان پختو کې درته وایم هیڅ بم نه غډوزی به ډېرې ولي ګوره کوپې به خوشي کړي نو دې سیزونو نه ځان ساته دینا ځان ساته غټې خبرې مه کوه لویي چا سره ښایي یو رب سره لویي ښایي ښا انسان به لویي نه کوي نو دا هغه خپل بچي ته نصیحت کړو حضرت لقمان علیه الصلاۃ والسلام چې بچیا داسې مه کوه هغه ډېر نصیحتونه کړي دي سورت لقمان کې شته که زندگی وا نو داغه دا نصیحتونه بیا وایو ډیر زبردست نصیحتونه کړی دي او داسې نصیحتونه چې چا په عمل وکړي د دنیا او د آخرت خیر پکې موجود دي نورورا درخواست دې درته تکبر مکوا کله چې انسان کې تکبر را پیدا شو یاد ساتي د ده د ګناهونو دروازه کولو شو تکبر رال دکی به حسد خپل راضی بیا تکبر رال دکی به ظلم په خپل راضی بیا متکبر انسان بیا ظلم کوي ځکه څوک ورته سخکاری نه نو بس ظلم کوي بیا او د ظالم انجام ګوره ډېر خطرناک وي الله اکبر د ظالم انسان انجام دومره خطرناک چې د هغې صحت نشته د ظالم ته الله پاک مهلت او ټیم ورکوي خو چې کله ورته د سپېږمو کې پړې واچو رایخ کا بیا د ځان په خلاصي باندې نه پوهېږي الله پاک دې موږ تاسو د ظلم نه وساتي نو ظلم چې انسان کې را پیدا کیږي د تکبر د وجې نه ځان غټ ګڼي لویي کوي نو بیا پردې مال ورته اړو مال ښکاري نه نو بیا په پردي مال باندې خېټه ورچی دا ظلم دی کنه بیا وی زه بدماشم پردې پولی وهی نو دا ظلم نه دی خلکو نه په زوره باندې پیسې اخلي او کلنګونه اخلي دا ظلم نه دی ظلم وی دغه ته کنه پردې مال په ناجایز طریقه حاصلول دا ظلم دی کنه نو دا ظلم راځي د سو وجه نه دا تکبر د وجه نه راځي نو چې چا کې تکبر موجودی نو دا هغه نور گناہونو تا دروازہ کولو شوا بیا پدے کی حسد را پیدا کی گی کینہ پکی را پیدا کی گی دا کرنگے پدے کی ظلم را پیدا کی گی پدے کی بیا غیبت کول را پیدا کی گی بل مسلمان پس خبر کول بل مسلمان تا ضرر رسول دا ٹول دا تکبر را پیدا کی گی دا ام الامراض دے
نو الله پاک دی مونږ او تاسو ساتي ګورا یاد لری ظلم انتهائی خطرناک دی ګورا. او بیا مظلوم انسان چې پچا ظلم شوی او هغه چې یا الله یا الله سا بادشاہی کی سا خدائی دا ما باندې ظلم کیے وید دا یو اللہ ویلو سرا پا عرش باندې زلزل راش دا عرش دا مناری خوزی. اللہ پاک تا پوستی کہ اللہ تا علم دے نو عرش مناری ورطوی چی یا اللہ ستا بندہ باندې ظلم شو دا دغی مظلوم انسان مدد ندے شوے نو اللہ پاک ورد قسم او کی زما دے پخپل جلال قسم وے زما بندہ لَأَنصُرَنَّكَ وَلَوْ بَعْدَ حِينٍ خام خواب زستا مدد کوم اگر کل گوخ پا کیوں لگی. او بل دا مظلوم خیرے گو رب دعا چی ورتوی لکی گی دا دا ظالم پا کور باندے اور لگے اور او دا ظلم را پیدا کی گی دا سو وجن دا دا تکبر دا وجن تا تا سوک سنخ کاری اس پک ورطا گوری کنا تکبر در کی بی نو بیا تا ظلم ہم کی بیا با دروغ ہم وی نو دا ام الامراض دے دا دے تکبر ندے اللہ پاک مونگو تاسو او دا دی روحانی مرض ندے اللہ پاک مونگو تاسو ٹول پا امن و امان کیو ساتی ناری نبی اوکے زنانے بی گورا. بیا اڑانی چے کم قومون تیر شیوی دی او اغی تکبر کرو دا اغی سا انجام شو انشاءاللہ دا دی متعلق بے یو بیان کو بیا چی دا اغی سا انجامو پا دنیا کی اغی تا کم سزا ملو شو بیا او بیا بلا موضوع بور پس انشاءاللہ دا تکبر درے اقسام دی اغا بوایو او بلا موضوع دا تکبر اسباب دا کم اسبابو دا وجن انسان کے تکبر راجنو اغی اسبابو تا بسوچ کن نو علماء تقریبا لسو پورے اسباب بیان کری دیں کوشش کرو چھے لسو آڑو آئیو او کرو نو سر آسا جے کم مشہور ہے آغا بتین انشاءاللہ خام خواہ آئیو چھے آغی تا مونگا سو چکو او دے تکبر نزان اوساتو زکا تکبر دے ٹولو نڈون بے چا کرو ازازیل شیطان ابلیس دا غی وجن لانتی شو چھے تکبرو کو حسد امرا پیدا شو او دوم را ظالم دے چھے اسم دا اللہ بندگانو پسی لگی دلی کس ما کسم وسوسی ورطا چھے چھے دا اللہ دا بندگان نیک کارو نکی نا دا گناہونو تے چھے مخا دا خلق گمراکی دا سو جنا دا بے غیرتا پا ابتدا کی تکبر کرو زان لوی گن لے ہو او لوی کرو وا نو دے وجن زلیل شو. اللہ پاک دی مونگو تاسو دلوئے نا پا امن و امان کیو ساتی. سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمدللہ رب العالمین. درود شریف وائی. اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد وعلی آل سیدنا و مولانا محمد و بارک وسلم وصلی علیہ.